یو مسلمان سړی د سپینو زرو ګوتما اچولی شي او آیا دغه ګوتما اچولی شي په څومره مقدار باندې او دغه ګوتما یو اچولی شي او که د یو نه زیات اچولی شي. ګران کتونکو، د حضرت عبدالله ابن بریده رضی الله تعالی عنه مبارک نه روایت دی. دا مبارک فرمایي چې د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په حضور کې یو شخص حاضر شو او هغه په لاس کې د وسپنې ګوتما وه. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ورته فرمایل چې تا د جهنمیانو زیور اچولی دی، یعنی دغه د وسپنې ګوتما اچول یا چلی اچول دا د جهنمیانو زیور دی. نو دغه صحابي لاړو او کله چې دوباره حاضر شو نو ته په لاس کې په دغه ګوته کې چې دی د پیتلو ګوتما وه. حضور مبارک علیه الصلاة والسلام مبارک ورته فرمایي چې تا نه د بت پرستو د وثنیانو بوی را درومي. دغه کس بیا لاړو، کله چې دریم ځل باندې حاضر شو د ده په لاس کې دغه کومه ګوته چې په دغه کې د سرو زرو ګوتما وه. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ورته فرمایي چې تا د جنتیانو زیور اچولی دی، یعنی اهل جنت چې کوم دي، کم خلک چې الله جل شانه جنت ته داخل کی، دغه زیور په هغه ځای کې د جنتیانو لپاره دی او په دغه دنیا کې د سړو لپاره چې دا حرام دی. دغه کس د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په حضور کې عرض وکړو، یا نبی الله زه د کوم سیز ګوتما واچوم؟ نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ورته فرمایي چې ته د سپینو زرو ګوتما واچوه، خو د یو مثقال نه کمه. ګران کتونکو، یعنی یو سړی د سپینو زرو ګوتما اچولی شي، د هغې اجازت په شریعت کې دغه سړي ته ملاو دی، خو د هغې د پاره مقدار دی. که چېرته د هغه مقدار نه زیات شي بیا دغه سړي د پاره هغه ګوتما اچول دا ناجایز ګرځېږي. یو مثقال نه چې دی سړی 4 ماسې جوړېږي، یعنی یو سړی د سړی 4 ماسو یو ګوتما چې هغه د سپینو زرو وي هغه اچولی شي. او که چېرته یو سړی 2 ګوتمې یا 3 ګوتمې یا 4 ګوتمې خو چې د یو نه زیات وي، اگر چې دا ټولې راجمع کی او 4.5 ماسو ته رسیږي، نو په داسې صورت کې علماء کرام فرمایي چې داسې کس پسې جمع کول دا هم ناجایز او ناروا دي، او دغه سړي د پاره د یو نه زیاتې ګوتمې اچول دا هم ناروا او ناجایز دي.